السلام علیکم د نیلم طرف نه خیبر خیسته شانت سحر کې ټول کتونکو ته او سپیشلی زموږ مسافر رونو خویند ته ډیر ډیر سلامونه او هرکلی دی امید او دعا ساج تاسو چرته مې بالکل ټیک ټاک به روغ جوړ به او بالکل مزو کې به ګران کتونکو څنګه چې تاسو پته ده ما ته پته ټول ته پته ده چې نن 31 تاریخ دی او د کال بالکل 2016 چې کوم دی نو هغه بالکل ختم دی ان شاء الله سبا به رومبه ورځوي زمونږ دی 2017 نو دی کال کې مونږ سو کړل سمون ته حاصل شو او سمون نه لاړل هغه باندې به هم خبرې کو خو زه به غواړم چې زه څنګه زمونږ خیبر نور پروګرامونه دي د دې کال چې څونه مونږ پروګرامز کړو هغه باره کې تاسو ریویو کتله او بیګا ریسنتلی شپې تاسو زمونږ نور پروګرامز باره کې ریویو کته خو زه زما زړه غواړي نه چې زه خیبر سحر پروګرامز باره کې اسپیشلی زما چې کوم پروګرامز وو زه د خیبر فیملی کې کله نه شامل شوم د هغې باره کې تاسو مختصر شانتې هغې هیسټري تاسو ته ووایم فرسٹ ٹائم 2015 کے ستمبر ہو چیز رالما خیبر سحر تھا او خیبر په فیملی کې زه ایڈ شوم او دا زما د مشرانو ټول ډیر زیاته مهرباني ده چې هغه زه د دې قابل وګڼلم چې زه خیبر فیملی یو حصہ جوړ شوم او خیبر سحر کې اسپیشلی زه هغه راوستم دا پروګرام زموږ په 2015 ستمبر کې لومبی ځل چې زما کوم خیبر سحر او ما سره په زما یو کو هوسټ و دغه شانته ډیر زموږ مېلمانه لاړل رال چې ما سره پروګرام کې ملګرتیا کوله د اتوار ورځ به وه او اسپیشلی هغه به زموږ د انټرټینمنټ فرسٹ ټایم زموږ د انټرټینمنټ کوم پروګرام به د خیبر سحر هغه به د اتوار د ورځې و هغې کې مونږه ډفرنټ فیلډز نه مېلمانه راوستل او ګپ شپ په هغې سره لګولو او دغه شانتې میوزیک په وایي کې ګوهر جان صاحب هغې سره هغې هغه ملګري چې به کوم نو هغې به ښایسته ښایسته میوزیک غږولو هغې باندې به سندرې وي دغه شان مونږ نور سندرغاړي هم پروګرام ته راوستل او زموږ پروګرام به ډیر زبردست په او د خندا او د خوشحالۍ نه به ډک وو ټولو به انجوای کوله مونږ سره مېلمنو سره او دغه شان زموږ چې ټول څومره خیبر ټیم دی نو هغې به ټولو زیاته انجوای کوله به او ډیره زیاته مزه به یې کوله هغې نه پس چې کله زموږ د خیبر کوم سحر دویم سیشن شروع شو نو هغه وو زما د بود د ورځې بالکل جی کله چې ما ته پته ولګېده چې د اتوار د ورځې والا زموږ سیشن ختم شو او ما له د بود ورځ راکړل شوه نو هغه ما ته وویل شو چې ته به نیلم ته به په فیشن باندې کې فیشن کې زموږ جیولري زموږ ډریسز زموږ نور اسیسریز چې کوم دي فوټ ویئر بیگز هر قسمه سیزونه موږ په فیشن کې ایډ شو او هغه موږ پروګرام شروع کړو به خو ماته ډیره ګرانه ما به چې زه پرې فرسٹ ټایم د لکه د دې فیشن باره کې به زه څنګه خبرې کوم ځکه چې فیشن یو داسې شی دی چې هغې باندې زما دا خیال و چې زه به هفته خبرې کوم دوه به خبرې کوم میاشت به خبرې کوم خو نه ماشاءالله ماشاءالله زمونږ په فیشن باندې چې کوم پروګرام چلیږي هغې کې دا نهمه میاشت ده او موږ ډیر کامیابۍ سره روان یو دې کې ما سره زمونږ کامیابي چې ده زمونږ ټول ټیم کامیابي ده زمونږ پروډوسر صاحب کامیابي ده ما سره ډیر پروډوسرز رالل درې پروډوسرز ما سره بدل شو ډومبې اتوار ورځې ریحان صاحب سره ما کول بیا هغې نه پس ناصر صاحب شو او بیا هغې نه پس چې کوم زمونږ اوس دا فیشن والا پروګرام دی نو آصف یوسف زئی زمونږ پروډوسر دی او ماشاءالله ټول نه ما زده کړه وکړله دا زما لپاره ډیره د اعزاز خبره ده زمونږ دې پروګرام کې زمونږ مېلمانه موږ سره شریک شو هر فیلډ نه څوک د ډیزاینینګ نه څوک د بیوټي نه څوک د جیولري نه یعنی هغې کې ټول خپل خپل اکسپرټ وو نو هغه به راتلل او وسره وسره موږ ډاکټرز هم انوایټ کړل سکن سره ریلیټډ نو زمونږ ډیر پروګرام کتل کېدو به او ډیر خلکو ته ډیر ټپس زده کړل د هغې چې کوم فیس یا دغه شانتې سکن سره ریلیټډ مسایل وو هغې لپاره ډېر زیات کالز او دې کې به زه یو بله خبره دا وکړم چې میم اقبال بانو ما سره فرسټ پروګرام کړو او زموږ ډیره زیاته ښه تجربه زما د هغې ډیر زبردست ملګرتیا جوړه شوې وه نو هغې ما سره ډیر زیات ساتھ ورکړی دی ټول پروګرامز کې دې پروګرامز باره کې به نورې هم خبرې به کېږي وقتاً فوقتاً موږ تاسو سره خبرې کوو خو فی الحال ټایم شوی دی یو وړې شان دمې دمې نه پس بیا راځو هم موږ سره اوسئ
خیبر سحر کې تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو. یو خسته شانت سحر دی او خسته خسته ملمانه ما سره ناس دي. موږ خپل پروگرام کې خپل ملمانه انوایت کړی دي. دی ملمانو سره زموږ څنګه تجربه وشوه دا بدینه نمبر په نمبر باندې موږ تپوس کوو. زموږ به گپ شپ جاری وي. خو ټول نه اول چې کوم دی ټول نه ړومبی چې کوم دی زه خپل ملمانو تاسو سره تعارف وکړم. ړومبی ملمانه چې کوم ما سره ده زموږ بلاسم سیلون چې کوم دی د هغې اونر ده او دی موږ سره ټول کال وقتاً په وقتاً پروګرامس کې راغلي دي. نو دی نه به هم تپوس کوو د دې چې کوم موږ سره ایکسپیرینس شوی یا زموږ دی سره څه تجربه شوې ده. نو ټول نه ړومبی موږ دې ته هرکلی وایو. السلام علیکم. السلام علیکم جی. شاهده څنګه یې؟ ټیک ټاک خیر خیریت؟ بالکل خیر خیریت. ماشاء الله ډیر خولي ډریس او ډیر خولي کلرز کمبینیشن ډیر زبردست. ثانک یو. اس یوزوال ډیر خسته ښکارې. ډیر تاسو سره خبرم کیږي زموږه اساس موږ سره کوم ایکسپیرینس شوه دي. نو هغه باندې هم خبرې کیږي. سونه چې تاسو موږ سره کار کړی دي او هغه باندې هم ان شاء الله خبرې کیږي. خو مزیدار زبردست غپ لګي او زموږه چې کومه دویمه ملمنه ده هغه دا نغمانه صادق ده. ډریس ډیزاینر ده او دی مالا زما پروگرام کې ډریسز هم سپانسر کړی دي. ډیر خسته خسته ډریسز دي. اوس په خپل ډیر زبردست ډریس چولې نازې شي ته هر کله وایو. السلام علیکم نغمانه. څنګه ټیک ټاک نغمانه؟ عادت ما ته وی چې زه ما یوازې مې انوایټ کوی زه ډیر زیات خبرې نه کوم کنه. نو ما ته چې موږ ته فون وکړو نو ما زموږ پروډوسر صاحب آصف یوسف زئی وته فون وکړو. نو ما ته وی چې نیلم ما پس فون راغله خو ما دا وای زما سره نور ملګری شته او کنيشته. زموږ ته نغمانه ام بیغم اوسه زموږ ډراینګ روم ډک دی. تاسو سره به مزیدار غپ شپ پم لګي. څنګه نغمانه ټیک ویم کنه؟ نغمانه دا خبرې کولې نشم دا وګوره ډیره مزیدار یو سافټ شانت پرسنلټی ده. خو بس باس خلک چې هغه خبرې ډېرې کوي یعنی نارمل کوي باس چې لک شانت کمګوي هر څه چلیږي. زموږ چې کومه درېمه ملمنه ده زموږ پروګرامس کې موږ سره ملګرتیا کړې ده. خسته خسته ډریسز یې روړي دي. یو ډېر ښکلی طبیعت مالک ده. خپل پرسنلټی ډېر زیاته خسته ده. فرا شیراز ده. نو هغه ته به هرکلی وایو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءالله بلیک ډریس کې زبردست ډېر زیات خسته ډریس ډیزاینرز یې نو هغه ډریسز چې تاسو کومه چوي کېری کوي کوم طریقې سره ډېر زبردست. څنګه تاسو طبیعت څنګه رې؟ بالکل ٹھیک. خیر خیریت سره رسیدې؟ رشو پلار کې کنه؟ نن رش بالکل نه. ها او حالات سیټ و شاید خو چې ډېر زیات رش ما په خیال دی لګ لیټ را لګ کنه. دی لیټ را لګ دی لیټ را لګ نو رش نور ته بالکل رش نو واړه زاګه ټول ټیک ټاک دي. بالکل ٹھیک. تنګور خو نه کوي اکثر ما ته فون کوي نو چې ما شومان ډیر زیات شور جوړ کوي کنه. زه چې چا ته فون کوم نو اکثر ته ته موقع ملو شي. اخی ته موقع ملو شي. اخی هغه خپل ټول ډیمانډ سی وی هغه ټایم ته اخی هغه ټایم ته اخی زما د روز وی دی هغه بھابی مې اکثر دغه کې ګیلا وی چې زه کله په فون لګیا شم نو دی وی چې ممی کین آی یوز یور لیپ ټاپ؟ بالکل جی دا سټایل هم داسې جوړ کړی کنه. او یو په یو سال لګیا وی هغه ته پته چې اوس په مور تنګ شي او راته به اشاره وکړي چې بس دا بس کنه خپل کار او ډیر وړو ماشومان نه بلکې دا زموږ کوم لوی ماشومان دي. نو هغه هم دغه هغه کې چې سو فون وکړي بیا به ته اشاره کوي چې دا څوک ته چې زمره بس کاوه کنه چې هغه فون نه ډیسټرب کیږي زو به خبره وی کنه. نو دا ماشومان یو عادت دی ټریپ کول یو طریقې دی هغه کنه. زما که شخور دغه اکثر ما ته فون وکړي نو زه وړو سره ظاهر د لګیا شم اګنور کولې خو نه شم دغه ما ته ته ما سره لګي که بچو سره. بالکل چې زه کله تا ته فون وکړم هغه ټایم ته بچی را یا چې ورته ما ته فول ټایم یادي خو لګي چې ته کله فون وکړي تا ته هغه ټایم فیل کیږي هغه بالکل. دا لري ماشومان یو رست ستوري تا ته پته نه چې څه لګي دا لري ماشومان یو عادت دی. خو خیر دی ماشومان څه ته وي معصومیت څه ته وي هم دې ته وي. زه بر اعظم د شاهده طرف ته دی پکې بهر هم ډیر لاړې او په خبر کې د دې ډېر ښه تجربه دي او سپیشلی موږ سره خیبر سحر سچ دي کومه تجربه شوی دا چې ډومبې ډومبې را لاندې لا بالکل پښتو نه ورتله. نو دی هټول نه ډومبې ښه تجربه دار چې موږ ته پښتو خوله. څنګه شاهده؟ دا خو ډېر ماته مال ډېر مشکل خبر دی کې دا نه پويږي نه نه ویلې دی شی صحیح. خو بیا هم دا کوشش کوم کوشش کوي او تاسو چې فرست ټایم را لاندې تاسو خو بالکل نه دا دومره نه درته کنه نه اوس بل لیک لیک شان دی لایک پریکټیس وکما. ها بالکل شاهده زموږ خیبر سحر کې تاسو را لیتا سو میک اپ ټیپس ورکړل تاسو لایو میک اپ خولو هیر کټ سر سم خول څنګه تجربه وستا سو خیبر سره ډیر خولې جی ډیر خولې زبردست لایک ایکسپیرینس شوه دی د څه دی کې کله زموږ ویورز دی مطلب ټول په خبر نه خو نه خبر دی نه کې زموږ داسې سیټ اپ دی مې کیا کر رہی ہوں یا کیا نہیں صحیح اردو
اردو بھی بول سکتی ہیں کوئی بات نہیں. آج کے اس دن پہ تھوڑا سا کہیں گے میں اپنے ریویوز بتا سکتا ہوں. بالکل بالکل اردو میں بتا دیں. میں نہیں نیکسٹ ٹائم میں آپ سے کوشش کروں گی کہ میں پشتو میں بات کروں. انشاء اللہ آپ ہماری فیملی ہیں. بالکل صحیح. ہاں جی مجھے یہاں کا سب سے بیسٹ ایکسپیرینس یہ رہا کہ دیکھیں میں ایک لاسٹ 20 ایئر سے کام کر رہی ہوں, بٹ یہ تھا کہ مطلب بہت سارے لوگوں کو تو نہیں پتا تھا کہ اب دیکھیں ایسے ہی مطلب ایک پشاور ایک بہت مطلب اس طرح سے سٹی ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا سوشل سرکل بہت کم ہوتا ہے. بالکل. تو جب میں اس پلیٹ فارم پہ آپ کے آئی تو اس سے مجھے بہت زیادہ فیڈ بیک ملا, اور بہت سارے لوگوں کو نہیں بھی پتا تھا کہ میں ایک سیلون کر رہی ہوں یا کیا کیا میری ایکسپیرینس ہے یا کیا میری ایکسپرٹیز ہیں. جس ٹائم میں نے آپ کے ساتھ پروگرام کیا تو اس کے بعد مجھے بھی بہت فیڈ بیک ملا, اور اسی طرح سے لوگوں نے کالز کی, اسی طرح سے لوگوں نے دیکھا اور پھر بتایا کہ مجھے کلائنٹس نے کہ جی آپ اس طرح سے ٹی وی پہ آئی ہیں اور اے وی ٹی کے ساتھ آپ نے کام کیا ہے. تو مجھے بہت اچھا ایکسپیرینس رہا اور بہت اچھا لگا. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ لائک اس طرح سے تو کام کرتے ہیں اپنے پلیٹ فارم پہ, اپنے سیلون پہ, اپنے وہ تو ہم لاسٹ 20 ایئر سے, لیکن لائف جب آپ اس میں ٹی وی پہ کام کرتے ہیں تو آپ کو مور ایکسپیرینس اور بھی زیادہ کانفیڈینس آتا ہے کہ ہم اس طرح سے کر رہے ہیں, جبکہ آپ کو پتا ہے سارے پاکستان میں چینلز سارے اسی چیز پہ ہی پروموٹ ہو رہے ہیں. بالکل. یہ ایک مطلب ایک ٹرینڈ سیٹرز بن چکے ہوئے ہیں کہ یہ مطلب ایک مسٹ کرنا ہوتا ہے. اور آپ کو پتا ہے بیوٹی سے ریلیٹڈ یہ ایسا ایک کام ہے کہ یہ ہر عورت ہر فیمیل کے اب بہت ہی انٹرسٹنگ ہوتے ہیں. بالکل. مطلب کہنے کا یہ کہ آپ لوگوں کا یہ سب سے بیسٹ ون ہے کہ آپ لوگ یہ نہیں ان کو کہتے ہیں کہ آپ سیلونس پہ جائیں اور وہاں پہ جا کے آپ اتنے اتنے اماؤنٹس دے کے کوئی افورڈ کر سکتا ہے کوئی نہیں کر سکتا, بٹ یہ ہے کہ اس آپ کے پروگرام کی بدولت ہماری وہ خواتین جو سیلونز افورڈ نہیں کر سکتی یا وہاں آنے تک ان کی رسائی نہیں ہے, آپ ان کو گھروں میں بیٹھے ہوئے ٹپس دے دیتے ہیں اور میک اپ کرنے کے طریقے اسی طرح ڈریسنگ کے بھی بتاتے ہیں. اب بہت اچھے مطلب ایک یہ بہت ہی ایک اچھا اور انفارمیٹیو پروگرام ہے. بالکل بہت اچھا. اور ساسو چمو سر کمل کرتیا او شوا ساسو سات چکمو سر ملاو شبنگتا نو اغم ډیر زیات زبردست ایکسپیرینس او ز چخپل ملمنه کوم انوایت کوم نو اغه سر یودا سی ریلیشن جوړ شي فرینڈز پشانته زما پکه ماشاءالله فرینڈز هم ډیر زیات جوړ شي نو ډیر ښه تجربه و. نغمان ساسو طرف ته برازم نغمان خو ماشاءالله بالکل گپ شپ لگی سر روف ہم پروگرام کے شامل بو مزیدار مزیدار خوراک سر جوڑی کا نا تاس تو سنگ لگے ساسو ماشاء اللہ ڈریسز راشی زمونگا نا تھا پوسو کی مونگا خالی بار تو مشورم ورکو لیشو کہ دستی جوڑ گئی دستی داخو ایزی ورن خالی لیشو مونگا جی دیکھے ہو آغا نہیں. بالکل نغمانا ډېر خسته خسته مشورې ورکړي خپل کلاینټس لا او دی خپل ډریسز بروړل نو موږ ما شو خلک ما چی بالکل هغه چې خپل کم طریقې سره ډریسز چولو ډېر خسته او هغه ظاهر خبر زموږ کم خويندې ګوري او سپیشلی چې شاهد وي چې زموږ هغه خويندې چې کم د کورون نه بهر نشي وته یا غي پنه پابنديانې یا صدا سي نور مجبوریاني چې هغه کورون نه بهر نشي وته زموږ د خويندې وقتن فوقتن اندغه شانت نور ملمانه هم موږ سره راغلي دي نو هغه خپل چې کم ایکسپرټیز وو هغه به دې تبي او ساس ته بيوي او هغه به هغه چې کوم بیسټ پوسه کې نو هغه تاسو ته به هغه ټیپس در کول هغه مشورې به در کولې نو ماته به ډیر زیات فیډبیک راتلو ماته به کالز راتل چې دا ډیر زیات زبردست پروګرام دی او دا یوازې نه بلکې زموږ خیبر سحر ټول پروګرام نه ډیر زبردستي ای باندې به هم خبرې کو خو اخلو با یو وړه شان د ما د مینه پس بیا راځو هم موږ سره اوسه جی ویلکم بیک پروگرام کے ذر بیا ہر کلے زموں کا گپ شپ جاری ہوئی زموں کا پروڈیوسر سے پکے راشی آصف یوسف زئی سے پکے راشی اگر پکے خپل ماشاء اللہ ڈیر اگی مزاج ہوتا ستم پتہ تھا اگر پکے خپل مسالے مسالے وروا چی زموں کا گپ شپ چے انور زیاد مزیدار شی او اگی نہ بغیر خو بالکل منگا نمگڑی ہو دلتا ہو زک چے کڑمبے خبر ہو کما خپل بارہ کے
زه چې دی خیبر چینل ته رالم نو بالکل جی ستاسو سره به هم ګپ لګو او خپل ویورس ته هم دا کیسې کوو به ٹھیک تھا کہنا اگر ماشاء اللہ زم کا پختوں کے خبر اوکڑے زب تاسو سره اڑمبے لکم گو بخپل خپل استوریاں نے شیئر کو کنے او بل سره ز چڑمبے کم رالما نو تاسو مان تاسو سم کولی شی ز چڑمبے دل ترالما نو خیبر تا نو بالکل لدسن تاسو په مخ کې نیلم ناس تر کنه دا خبره مبر ډیر زیاتې کوي کنه تاسو نغمانه سپیشلی وچ نیلم زړی خبر نکوم ز بالکل تاسو په شانته ما او اوسم ز کور کې بالکل خبر نکوم خدا خو زمغه ضرورت یو ملمنو سره ظاهره نو سره اسپیشلی خبرې کول پکار وی کنه چې کور ته ملما راشي نو هغه خو بیا انټرټین کېما زه فرست ټایم جمشید صاحب چې زمګه جی ایم دی جمشید علی خان صاحب هغه زولې د ماته چې نیلم ته خوري خفه خفه ناشته یو لکه بالکل اړو ماته لګي ساري فیس نه تړي ډیپریسټ یو زما مسایل هم دغه شان بالکل زما مسایل هم ریلی داسي و چې زړه ډیر زیات ډیپریشن کې بم هر ټایم هغه ز ډایرکټ خیبر سحر ترا وستم ماته سر غره زخه نشم کولی خیبر سحر یو ډیر لوی پلیټ فارم دی او مونږه ظاهر خبره زمونږ دي کې شاز مهدیم دا زمګه باجی دا هغه دغه شان مینا شمس تا یو خپل مقام لري دی دوانه نو ما هیڅ زبر دی په شان څنګه خبرې کوم او هغه به کوم فره تاسو ته کیسه کوم بالکل نه تاسو هم اور خبره پکې کولې شي نو هغه چې زرا له خیبر سحر تا زما یو کو هوست و مونږ سره اور به پروگرام ما په کوم سټیډیم کې کړو یقین کوي لکه چې مالا جمشید سی بیو داس دی چې هغه تاسو ته یو ډایریکشنز درکې کنه نو خو په غوسه کې به درکې کنه نو هغه غوسې نه باس خلک په مینه پویږي باس په غوسه پویږي زه یری دم بچمای زبر پروگرام سره کوم خو چې هغه کوم غوسه هغه غوسه ما برداشت کړ هغه ټایم هغه خو خفه شم چې ګور جمشید سی ماته غوسې کوي کنه خو ما ترې هغه غفل اوس ملاویږي دیک وزه یو خبره جی مونږ چې کلا لاست کلاس وو ماسترز جی مزه مونږ یو ټیچر او فلسفي به مو تخولا غلام مصطفی ٹھیک شو الله دې ولې جون ورکی اوس هم جون دی جی او کدي شي پروگرام ګوري نو انسان یو زې نه یو سیز راوچتای اگر ٹوٹل ایکسپیرینس کے ٹو ایئرز یونیورسٹی کی جماعت ہے کہ ما صرف یہ خبر ہے ڈیر زیادہ راوچتک غوی چې لایف کې چې کم کارم تاسو کوي یو فیل تاسو سلیکټ کو یو کار باندې تاسو روان شوي بالکل نو هغه کې یو موقع داسې ضرور راځي چې آبد تختیدو وي بالکل ا تختیدو په لمحه باندې چې کم کس ودری دو هغه کامیاب شو چې کم او تختیدو ا ختم شو بالکل فرهد تاسو مو هغه خبره ده زمام هغه خبره وه چې اوس تختم او بیا تختم کنه جمشید صاحب خزرا واستم ټول نه اغه ډیر زیاته مهرباني دا شان زموږ پروډوسر صاحبان ټول نه زیاته مهرباني خو ټول نه غټه مهرباني زموږ د اسلام آباد زموږ چکم مشر دی زموږ مینجمنت ته ټول مینجمنت ته دی اغه ډیر زیاته ز شکریا ادا کوم چې اغه په ما باندې سپیشلی اعتماد وکړو ما بچ پروگرام کولو زبدا کا یردم چې اوس په اسلام آباد نه فون راشي اوس په اسلام آباد نه فون راشي کنه ظاهر خبر آغاز وکيو یری کنه نو خو کامران سیب دا شزم نور مینجمنت چې کوم په اسلام آباد کې غي ناشتي اغي زما پروگرام ګوري او دا نه میاشت دا او زما تقریبا 14 میاشت شو زه خیبر سحر کوم اغي یغه اعتماد چې په ما باندې کوم بحال شو نو ډیر زیات اغي دا زه اپریشیټ کوم چې مالا ډیر اعتماد اغي را کوم ما نه بخښ کولې داسې پروګرام دا شانتي اغي سره سره چې اغي خپل تناستي په اسلام آباد کې مونږه مانیټر کوي مونږه ګوري زمګه اوس چې کوم پروډوسر دی آصف یوسفزی صاحب اغه راځي او قدم په قدم چې کله بریک شي نو اغه راشي نو ماته وښ نیلم تا دلته غلطي کړې ده دا خبره به داسې کې او دا دی خه کار کړي خو ډیر تعریف ځکه نه کوي چې دا د کومه بیا یو انسان مس شي کنه وای چې او خلک وای اولوي او کنه ما خو زه خو دومره خه پروګرام کوم نو او زه دومره خه پروګرام کوم نو ما ته خوړو مجھے کوئی اس کی ضرورت ہی نہیں ہے نصیحت کی نا تو آصف یوسفزی صاحب آتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں نیلم تمہیں یہاں یہاں غلطی کی اگر زما غلطیاں نے پوائنٹ آؤٹ کی تو دغه شان بس تاسو کار کی بمی چی کم زے کی تاسو چاہتا خیس یا دغه شان تیس آپ کے پاس جو آپ کے ساتھ جو لڑکیاں ہوتی ہیں ان کو سکھاتی ہیں تو ظاہر ہے پیار محبت اور تھوڑا تھوڑا غصہ بھی نا یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں دیکھیں جہاں پہ اگر آپ اوور کانفیڈنٹ ہو جائیں اور کہ بس اب یہ میرا اینڈ ہے بس اب میں نے سب کچھ سیکھ لیا سیکھنے کا عمل ایسا ہے کہ میں آج بھی کہتی ہوں میں ابھی بھی ابراڈ جاتی ہوں سیکھنے کے لیے جاتی ہوں یہ تو آپ دیکھیں آپ کے پروڈیوسر ہیں آپ سے موسٹ ایکسپیرینسڈ لوگ آپ کے ساتھ اس فیلڈ سے ریلیٹڈ ہیں تو آپ کو ڈے بائی ڈے ان کے ساتھ لائک جو ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے وہ آپ کو شیئر کرتے ہیں اور پھر جب آپ میں کوئی اس طرح یہ نہیں غلطی ہر انسان سے ہو سکتی بالکل کہیں پہ انسان سے کچھ بھی
کہیں مس ہو سکتا ہے کچھ ہوتا ہے وہ آپ کو گائیڈ کرتے ہیں. لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کی عظمت یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی کو بڑا سمجھیں اور ان کی باتوں پہ عمل بھی کریں نا, مطلب مائنڈ نہ کریں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کا ریلیشن آپ کے پروڈیوسر کے ساتھ, آپ کی ٹیم ورک کے ساتھ, تو آپ کا یہ ہے کہ آپ کی پوری ٹیم ہوتی ہے, ٹیم ایک مل کے جی آپ ایک پروگرام بناتے ہیں. جس طرح میرا سیلون ہے, میرے ساتھ 25-30 لوگ کام کر رہے ہیں. اب میں یہ کہوں کہ میں اکیلی یہاں پہ جی میں آنر ہوں, نہیں, وہ میرے 25-30 لوگ میرے ساتھ میرے ہاتھ ہیں, ہیڈ یہ ایگزیکٹلی. اور بس یہ ہوتا ہے کہ میں بھی ٹائم ٹو ٹائم ان کو کبھی پیار سے, کبھی غصے سے, کبھی تھوڑا سا ڈانٹ کے, لیکن طریقے سے, طریقے سے کہیں پہ آپ کو پیار سے بھی کہنا پڑتا ہے, کہیں سے آپ کو تھوڑا سا بالکل چاہیے سے زندگی پڑتا ہے. ایگزیکٹلی من سرا ڈیئر پروگرام نظم کا خیبر سحر روڑی دی میگا میگا شو سے روڑی دی ائی کی ز نا چی سین زم پکے شامل کڑے امدا زمانے پر ڈیئر زیات فخر خبر دا خورازو با فی الحال دی زما دی خیبر سحر زم گر خیبر سحر یو سو کلپس دی او بتا اس تخایو چ منگا دا ٹول کال خیبر سحر سنگ اوکڑل او دی کی منگا کم کم ملمان خپل انوائٹ کڑل او دا یاد ناراضی چې تازه کولګ. السلام علیکم جی, زه یو تاسو قربانه نیلم او زمایي طرف نه خیبر یو خسته شانته سحر کې خپل ټول مینوالو ته, خپل ټول رونو خوینو ته, وړو وړو ماشومان ته ډیر ډیر هرکلی او خې دواګانی. امید لرم چې تاسو بالکل ټیک ټاک وي, روغ جوړ وي, چیرته وي او زموږ پروګرام ته بناسي او ماشومان به تدې سکولونو ته او تاسو به آرام سره او ډیر اطمینان سره ناشته کوي او زموږ پروګرام به انجوائے کوي. مسافری کے اکڑے خدا یا لنڈا زما یادی گی د وطن شینکی باغونا. زو پروگرام کی آواز نے ما سر درانا خواگا ملمانا ہم دی او بالکل جی ما سر رو ہم دے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رو سنگے ٹک ٹاک زو ٹک ٹاک شکر دل الحمدللہ پتازہ باران کے سہر سہر لائیو میک اپ پکے مونگا کھولے دے اگے نخل کو دیر زیادہ فائدے اچھی تھی کڑی دی گا نا خیبر چھ دے اگر ہمیشہ د خپل ویور او بلکہ داغ زنانو چھ کورور کے ناس بالکل اگے تا دیر زیادہ تو پلے باس کے پخلی بارہ کے زو ہے مچ پرو سترے او ما زما یو بھابی دا غا ماتے وچ نیلم اتا کما وائٹ کڑائی جوڑ کڑے وا نا غا مانن ٹرائی کڑو ڈیر زیات مزیدار جوڑ شن. اس پرچم کے سائے تھلے ہم ایک ہیں, ہم ایک ہیں, سانجھی اپنی خوشیاں, سانجھی اپنی خوشیاں, اور ہم ایک ہیں, ہم ایک ہیں, اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں, ہم ایک ہیں. زبردست جی, زبر لگا شاندار خبر. وہ کم فرسٹ ٹائم ذکر لرا لم اغه وخت کې اقبال سیب د لو بخي ژوند دی فرسٹ اډیشن زما غي غسته نو ما ته چې نیرم ته داسې را شو دی خو ګور او هر کله وای او سلام کو نو یقین بکوي لکه چې ما چې قدم به مې غستو نو جواب مې درې چې جواب مې اشتعال شو نو قدم به مې درې کنه زمونږ تاسو خلکو ډیره مهرباني چې زما کارم خوښ کو او چې نومینیشن شوه نو بس پشاور سینٹرل ما ایوارڈ روڈ ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست نو دا زمان پارا ډیر زیات اونر خبره ده او ډیر زیات خوشحالي خبره ده. دومره مزیدار کسٹډم جوړ کو, فروټ کسٹډم جوړ کو, نو تھینک یو سو مچ ډیر مننه تاسو جی. رو کی دا قدمنا لیلا, رو رو کی دا قدمنا لیلا. او انټرسټ خبره دا چې کړه دا کار ما شروع کړ کنه نو زه بچی لنډی کوتل تتلم کور تا کنه چټه باندې نو ما بدا سامان دا څومره ټول زیدا به کور ته ځان سره وړه. ګران کتون کو کتا سو وګوره نو شاته کار چې کم تیر شو او دا کار زمګه ازادې چې کم جوش خروش ته هغه ډیر زیات د مخامخ راځي بنسبت چې کم شاته کډونه او امن نو کم وخت کې خیبر صاحب تاسو یو ځل بیا هر کلی وایو
او زما کلپ سه او خول ټول کال چې کوم زما کلپ سو هغه او خول ډیر زیاته ډیر مزه او وخت سره سره به تاسو نور بم پکې داسي اډیشنز ګوره زه حیران شم چې دومره ماشاءالله دومره زبردست زبردست کلپس دي ځان سره یې خو زموږ پروډوسر صاحب زموږ خیبر سحر خسته خسته کلپس هغه و چې نور به هم د شانتي ور سره ور سره موږ خایو ډیر مزه کړي و ما ډیر سپیشلی ما ډیر زیاته انجوای کړي دا او زم مننه کوم زم مهرباني ویم چې زری خیبر فیملی یو حصہ ما او بار بار بز زکه ویم چې زری زیاته خوشاله یم دا زموږ د ملمنې ناس زموږ داسې ماحول دی لکه ډراینګ روم په شان فرصت به وای دی پروګرام سوالي سره دې حواله سر بز دا ویم چې زما ول دا خیال چې خلک به نه ګوري خو چې ما ته کم خلکو کالز راځي مونږ ته په ټي وی وکړي مونږ په ټي وی وکړي نو سړي راځه ته حیران شم اول زما دا خیال چې دومره ډیر خلک به دا نه ګوري خو اوس چې په خپل دل تراغلم اوس ما ته پته لګي چې ډیر زیات خلک ګوري او ډیر زیات خلک فالو کوي بالکل او فرق لکه زموږ صرف په خبر نه بلکې زموږ چې بهر ملکونو نه کم کالز راځي چې چرته خبر خبر د غزي ټي وي زي او د شریعت ګوري بالکل ټول خلک ګوري او خو غور سره ګوري اور بیا په فیډبک ته مونږ ته ملو شو او مزه دا چې نن سبا نت خو ډیر عام شوی دی نو هغه اني ټایم خلک کتې شي کچا سره سہولت دا وی کنه لایو نه ګوري او موبایل کې ګوري کنه لایو ټي وی سټریمینګ لایو سټریمینګ چې کوم ویو هغه دی کنه ډیر زیات باندې کال و راشي هغه سره فرند ډیر زیات جوړ شي ما خپل ډیر زیات کال راغلی بالکل ډیر زیات جوړ شو بار کنه دا غټه خبرې څنګه زما تاسو تاسو را لیدل شان زما نور خويند مو سره پروګرامز کړی دي وخت په وخت نو نغمانه زما دومره فرندز دا چې سرکل کم دی کنه دا ډیر زیات غټ شو او ډیر خوري لکه یو ډیر خوري احساس وی او زموږ سپیشلی چې کم کالز راځي بهر ملکونو نه ما سره یو بل ډیزاینر ابو مشغان نازش اگر اگر یو ورځ ناس ته ونوست داسې اغه عادت دې داسې ډیل ناس ته کنه نو اغه تا زما په خیال چې د کینیډا نه د اغه سو کزن وا یا ترور او اغه کال کو چې مشغان دغه سیده کینه کنه دیکھیں وها به لوګ نوٹ کرتے ہیں نا تو وہ اغه شوق سے دیکھتے ہیں شوق سے دیکھتے ہیں تو سیدھی بیٹھ کے دیکھو نیلم میرے لیے کال آئی ہے کینیڈا سے نا تو نو دا شانتی ډیر زیات ویورز سو دی عرب نه غنه بیا وای فون کوي بیا فون کوي کنه زمونږ گاون کی وجه وا اغه سر ریسرچ کولو اغه په سراغ لا ویزستا انټرویو کول غواړم نو مرته څه ده پارا ای وی یو ریسرچ ته اغه کی زتا خپل ځان سره ایډ کول غواړم چې زستام انټرویو کوم انټرویو او شوا اغه ډیر زیات بیزی هم دري ورځو کې غریب انټرویو پورا کوم ځکه چې زباغه سره لګیا شم سنه سبا په کراغ نه ګیس پراغ نو هغه به پاتې کیده پاتې کیده نو اخر ما چې کلا انټرویو پوره شو نو ما ور سره غپ شپ لګول ما ورته مې ته ما دا وې چې تا ته چا ویلو چې زما انټرویو کا وی ما په خبر باندې ته کتلې زبردست حالانکه موږ سره ډېر جوخت اوسي بالکل نو ما ورته مې خا زما داخلو چې ته به اصلي لکه ما پیجنې کنه نو وینځ دلته اوسي کوم تاسو سره جوخت خو ما ته ستاپه ته مخ کې نه و بالکل هی ما ته په خبر وکړې نو ما وی چې زه خو به د دې انټرویو ضرور کوم زه خپل ریسرچ کې دا شاملو بالکل مرته بیا د سنگي پیدا کړم بیا مې ته پوسونه وکړه افا دې خونه بیا ما ته په باندې راځي بیا زما غوندې بالکل د کډیر زیات مونږ سره جوخت اوسې دا سټریټ 4 کې آی تھنک اوسې دا مونږ سټریټ 5 کې او بیا مې وبل نه پیژند دا خیبر په ځای کې اغه ته پته نه و سټوډنټ د هومې کالج بالکل مولي دلی خیبر چا ها دا ډېر یو ډېر خوشاله والے احساس دي هنه بڑا سچې پروګرام ګوري بیا وای کنه هغه پروګرامونه ګوري کنه پروګرامز ګوري او بیا کې تاسو دا چې کوم ماشاءالله تاسو ډیزاینز روړي بیا ته ډیر په غور باندې خلک ګوري او بیا را ته فون وکي تاسو ډیر غټ خلک شوي لکه یو چینج نمبر نه فون راشي کنه به بنده اکثر نه پیژني आवाज نو پہلا نه خبره دا وی او دې پیژندم زه ورته چې او مې نه پیژندې خاطر به اوس منځر ته پیژنې هاو که ته پټي وی راځي خبر ما ته پټي وی راځي او تاسو ډېر غټ خلک شوي نو انسان ډېر زیات خوشحال شي بده باندې چې خلک ګوري او فالو کوي بالکل او بیا ما ته عمره سکرین شاټ سره ولېږي دا ډریس په سو دی دا وګوره دا ډیر لکه اخیری پر یو اسانتیا شو خیبر زموږ شیشه چې دا اخیری پر یو اسانتیا جوړ تاسو کوي یا راتلی شي انا او په خیبر یو شی کتلې دي فور کنفیوز نه تاسو دا سکرین شاټ سره ولېږي چې دا ډریس په سو دی بالکل فر شاهد په دې باندې یو خبرو کوم زموږ تاسو ډریس زو زما په خیال نو دی ډریس از روړو نو اغا زموږ یو خور مو ته کال کو نو وی چې نیلم باجی دا یو ډریس راوخل دی چاته کوم زوړن دی ودا ډیر زیات خوله دی او ودا وی لګما ته خو زما امي مال جوړ کی نو اې ته باقاعده ما ډریس خو له پ سکرین باندې اغه مورته ډیزاین وکړو
او نو دا ډیره زیاته غټه خبره ده کانس موږ هغه خوې دي چې په کورون کې ناسري بهر وتی نشي یدا شان سم مجبوریاں نی اخر پر ډیره سانتیا شو بس خلک فوټ کول نشي څنګه چې د اوس خبره وکړه چې نشي وتی نشي وتی نشي وتی ډیر ریزنز بالکل فینانشل ریزن هم کې دي بالکل جی ډیسټنس هم کې دي جغرافیکل پرابلمز هم کې دي چې یو کس ډیر زیات لره نه هغه موږ ته نشي اپروچ کولی نو هغه کم از کم اویرنس هغه کې راشي میک اپ سره ریلیټډ فیشن سره ریلیټډ څنګه موږ خلکو ته وایو چې هایټ هم زیات نو ډیر شارټ کپڑے ما اچوي یا خپل باډي مطابق ډریسز اچوي بالکل نو هغه سره یې ډیر زیات صحیح ځای او کنه دا خو خبره ده موږ لګیا یو خبرې کو پروډوسر سه پکې ماته مشوره را کی ګنج دی لم دغه شانته نو دا پکې زموږه کلیپس پکې بار بار به موږ خایو زماري پروګرام سپیشلی زموږه فرا نورم داسې پروګرامز دي څنګه شازما باجی کړې مینا کوي د بودی ورځي زکوما د جمعې او د هفتې ورځ زموږه شازما باجی کوي ماشاالله خپل یو نوم یو حیثیت لري او دغه شانتي مینا چې کومه ده هغه انټرټینمنت نه ډک پروګرام کې پکې لیک شانتي اکټینګ مو کې ډیر مزیدار سټایل دی هغه هر چا خپل یو سټایل دی تاسو هغه غانا څه شو کومه غانا تاسو غانا ویلې و ډیر خکولې و ها چې او چلینو بالکل ما ته لیک ډیر یادې ما خلاص ډیر غانې نه دی ویلې خو هغه چا خبره وی یو سر مې بره خپل خو زمونږ دی اختر یو شو او پروډوسر صاحب زمونږ چې آصف یوسف زئی ما ته ویلو چې نیلم ته غانا وایا او ما ویلی و یو کوشش میکړو نو تاسو کوم د دینه چې کاغه کلیپ تاسو سره وی نو زموږ ویورز تاسو زموږ لري ملمنو ته ولګوي چې هغه دی وګوري چې نیلم بالکل جی وشته راځه په نو جی بالکل تاسو کلیپ خوایې فیسبوک مې وایا آشنا بچلته وینا ګلاب ګونګېش ویلې نوای حالونه ګونګېش ویلې ویلکم بیک تاسو ته د زما د خسته شانتي کلیپ خسته به وته وایم کنه ها نغمانه خسته وګرځم دا خو زه زما او زما ملمانه وای کنه شاهد او چې داسې پروګرامونه کې ما ول نه انوایټ کینو بالکل جی دا اوس موږ اونې اروي چې شاهد به زموږ هر یو پروګرام کې ملمانه به ځکه چې دی خیبر سره مینا کوي خیبر سره ډیره زیاته مینا کوي زموږ ټول خويندې نو بالکل جی تاسو اني ټایم تاسو ته زموږ دعوت ته تاسو راځئ دي ته هم ول دی له بوزو برډ ورکوم جولرین به بالکل دا وګوره نغما ناوې زو برایډل ډریس ورکوم او شاهد او چې نیکست پروګرامز کې به ان شاء الله نوې کال شروعات کې به دې او جی او جسنا আজকাল نیو ټرندز آ رہے اس کے برایډل میک اپ میں اور کیا سٹائلنگ چل رہی ہے ہیئر میں کیا میک اپ میں چل رہا ہے کیا ہے ڈریسز میں جو ہے نغمانا مجھے یہ پارلر دوز ہوتا لے ما اگے ما تو وی لے کے جو سٹارٹنگ ما چلتا نا اگست ما ری جنے نا تپو سو گتا چلتا دا کالج دا کرے ہاں ما تا د دینو ما اگست ہا ہا جو پیش نہ ما ما کو ہا پیش نہ بالکل ہن سا سو فرینڈ شپ بدا سی شو ہاں نا ہا جنے سر ما خبر کو لے کنا تا چلتا نا دا کالج دا ہا کار دے چرتے نہ کو ما تا د دینو ما اگست بالکل جینا ما کالج دا کو بالکل دوما ٹرین جنے وا بالکل نغمانا اس کتا تا سو وی کنا چ تا سو اجنے وی چ ما دے شاہد انا کالج دا کرے دا شا کس خبر او کما زب خپل خبر کوم جو زما پروګرام درځ په خپل خبره زیاته کوم چې ما کله دلته کار زده کو هغه ما وختي جمشید صاحب خبره کوله چې اغه نه میز ده کو او اغه غوسی او اغه مینا او اغه کې اغه غوسو کوم دی اغه مینا پټوا نو دا شانته مونږه کارونه ډیر زیات لکه بیا چې زمونږ وسره وسره کوم پروډوسرز رااله نو ناصر صاحب راغه ریحان صاحب راغه بیا اوس زمونږ چې کوم موجود پروډوسر دی آصف یوسف زئی صاحب چې دی نو اغه نه نو هر یو خپل مزاج مطابق تاسو پویای کنه نو چې دا ډیفرنٹ تجربه تاسو کې نو اغه نه وی هغه سونا آگ میں تپ کر کندن بن جاتا ہے جتنا وہ اس کو آگ میں ڈالا جاتا ہے وہ ریفائن ہوتا جاتا ہے بالکل جی اور سب سے بڑی بات یہ کہ جس طرح آپ میں یہ کہتی ہوں آپ جتنے زیادہ لوگوں سے ملتے ہو جتنے لوگوں سے بات کرتے ہو آپ ہر وقت سیکھ رہے ہو بالکل اور میرا خیال ہے کہ اگلے کو سمجھ بھی نہیں پڑ رہی ہے لیکن آپ اس میں سے پوائنٹس پک کر رہے ہو بالکل بات کرتے ہوئے چاہے وہ آپ سے چھوٹے ہیں چاہے آپ سے جونیئر ہیں میں اب یہ نہیں کہتی کہ آپ سے کوئی بہت سینئر ہوگا یا آپ سے بہت لائک کام میں ان کا زیادہ ایکسپیرینس ہے سم ٹائم میں نے دیکھا ہے اپنی لائف میں کہ میرے پاس جب لڑکیاں آتی ہیں تو لائک جس طرح سے جسٹ
आके मेरे मुझे टेस्ट देती हैं या मुझे इंटरव्यू देती हैं, उसके बाद मैं उनको काम के लिए ले आती हूँ। जब मैं थोड़ा टाइम एक महीना दो महीना तीन महीना सिखाती हूँ तो वो ऐसे रिफाइन हो के इस किस्म के आगे से उनमें अपनी एक जो एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग वो लोग काम करती हैं, वो मैं समटाइम मैं हैरान रह जाती हूँ कि देखो बिल्कुल ये किस तरह से, देखो ये गॉड गिफ्टेड, एक गॉड गिफ्टेड, और हर बंदे में एक टैलेंट होता है, एक फनकार छुपा होता है। देखिए हर काम की एक अपनी वैल्यू होती है, चाहे आप हैं, आप होस्ट हैं, यू आर वेरी नाइस होस्ट, ठीक है, बहुत अच्छी बात करती हैं, बहुत अच्छे तरीके से आपको बात बात अगले से करवा भी लेती हैं और समझा भी देती हैं और अगले से निकलवा भी लेती हैं। ऑनेस्टली ये एक बहुत बड़ा फन होता है। देखिए ये बात करना कोई ये नहीं कि काम हाथ से ही करना हो या वो कॉपी पेन लेके, ये जो आप वबली बात करती है ना, ये भी एक फन है, एक बहुत बड़ा फन है अगर कोई समझे तो। इस तरह से स्क्रीन पे आप ऑन लाइव करती हैं, ये एक आपका बड़ा कॉन्फिडेंस है। और आपने कहाँ से कॉन्फिडेंस लिया? अपने प्रोड्यूसर से, आपके जो लाइक बड़े हैं या जो जितने लोगों से आप मिलके काम कर रही हैं या अपनी टीम के साथ मिलकर, सारी टीम हमारी इन्वॉल्व है इसमें। बिल्कुल जी, ये हमारे कैमरामैन जो हैं तो उनकी भी बहुत ज्यादा सपोर्ट है, मुझे बहुत कंट्रीब्यूशन। मैं जब फर्स्ट टाइम आई ना, जैसे पड़ुंबी चल रहा है, माँ बड़ी कैमरामैन आने टोल तवे रूनो था छे माँ तो पटाई में इशारा कवे जनप हुई हमने रखा ना दी माँ सर ज्यादा हेल्प थे شامل شو ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سب کو سو خور رہو دے کم زیادہ سے جوش و خروش سرا جی تاسو اچھا معصومہ بچے جو سنے رہا نہیں سو دے خبری کام دے بنے رہنا ہاں تاسو تو پروگرام کے ہر کلے ہوئی ہو تینک یو سو مچ دیرہ میرے بانی باجی سنگ رہی تاسو خیر میل ملو تا سلام تاسو سور تا سلام تاسو دہ بارا طول منیجمنٹ تا سلام زمارا طرفا زمارا پورا فیملی تا طرفا اور بہت کر دیا تاسو پروڈیسر تا سلام وعلیکم السلام ډیره مننه پروگرام ګوري څنګه دې خوښ دې شو زموږ سره ستاسو سره ملګری شو پر د فیملی سره ګورو ډیر ډیر مو وخت او تاسو غوړو پروگرام زمو ډیر ډیر وخت موږ ډیر ډیر په مینه ګورو ډیر ډیر په شوق ګورو ډیره مننه خو راکې دا راته وایا چې دا دومره ټول کال موږ پروگرام زکړه سې ته زده کړه کنه آج تاسو چې کوم یو پروگرام یې آی کی یو میسج یو پیغام یو نړۍ ته تاسو پیغام ورکوي ډیر څه مو تیز دکل ځکه چې کوم ان ایجوکیټډ خلک دي نو هغه دې پروګرامونو ته نه سي هغه دې نه خبرې زده کوي دا ډېره غټه خبره ده او اخلي پخلي دې ته سي زده کړې دي کنه آی تھنک چې زه سکول ته ځم خو زموږ د کور چې کوم خلک ته هغه ټول چې پخلي زده کړې دي چې کلم راته ماته وایي وای نن باجی دا کړو اکثر دې مخه په ریپیټ کې موږ ګورم ها او دا راته وایا چې دا موږ وخت سره سره تاسو ته فیشن او بیوټي ټیپس درکړل دا فیشن دا ډریسینګ دا کټینګ دا هر څه زده کړې دي آج یہ ضرور کرو والی ذکر کرنے تو کوئی سکول تے زمانہ زمانہ کوئی سوتیاں دے کو سکول تے مطلب پس ٹائم نہ تس دا پروگرام ولی دو زکہ چلے نہیں ولی دو نو کلو کو گورن دے پیو پر ریپیٹ کی گورم ہا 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 دا خو ساڈی رمنے نو زغ شان زمو کا پروگرام تا کال کا وہاں ہا جی مونگا تاسو ار سے پرچیک کو دا ہے بس کال مینجمنٹ تا سلام اور ټول پروگرامونه مونږ دې دا ګورو بیا په خاص کر جس لته دې دا اسی په لیست زې پروگرام هغه دې دا کولې دې ډیر زبردست ماشاءالله دا وګوره زموږ په ټولو پروگرامز باندې تبصره وکړه ډیر مننه خو راکه ډیر خولي ایکسایټډ و ډیر زیات او بہت انرجیټک بہت زیاده په ټایم په دې انرجیټک आवाज سن کې اپکي فیلینګز بڑی اچھی ہو جاتی ہے ټول مینجمنٹ تعریف یو کو دا زموږ لپاره ډیر مننه دستا سو ډیر مهرباني فرا لګ شانتی ورڈز کی لکھ شانتی ٹائم دم رخولی سم رخولی کا سری بریف سمری مون کی او بالکل خبر ہے مون کی بڑی زیاد جوش رہا واسطو کنا سب وے نغمانہ دی کالز متعلق خزا دس کار دے کنا ساس نخ بز خبر او باسا چپ نہ کینے او فی الحال سو چکا تاس خو ماسا فون باندې خبر او فون باندې کو کنا نہ فی الحال دا اس کیمرے پر مخامہ خوبا کہ فی الحال سو چکا تو مون یو وڑا شان دماغ رو دمینا پس بیا رازو
ویلکم بیک پروگرام کې ځل بیا هر کلی او څنګه بریک شي کنه موږ ټول په خبرو شو سپیشلی نغمانه چې نو پکې خپل رائے ورکول شروع کی کنه نو نغمانه دا خو اوس موږ ساته خانه کې کنه چې وی زه کیمرا نو کیمرا خو تا ته نه ګوري تا کیمرا ته ګوري نغمانه دا راته وایي ماشاءالله ته نو خپل ډریسینګ کوي کنه دا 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 شو کوم چې دا ما ډېر زیات شو دې په خپل اچولو بل تم خیم ها دا و په خپل ما چې وسور زما بل خور چې دا ماشاءالله هر طرف ته زما خسته خسته خويندې دي کنه اغه نن گاون اچول ډېر زیات خپل وسره ښکار او کلرز کمبینیشن اچي کنه ډېر زبردست او ماشاءالله خپل لایټ میک اپ کړی ډېر زیات خپل پینک شیډ پکې نمایا دی کنه څنګه تاسو څنګه لګی لکه دا تاسو ایکسپیرینس څنګه وشو دی خیبر سره زما خو خیر مخکې ایکسپوژر لایک تو زم خیبر سحر کې زما سپیشلی ډیر زیات ما انجوای کوم انجوای دې نیلم سره مهرباني فر زما بس خلک وی کنه ائی سره انسان هغه کې بس شي ملاوی یو بالکل بالکل فر زما چې کوم ګیسټ راشي کنه نو ظاهر خبره زما پروګرام دې د شاندې نورم ما کړی دی نو زما اړومبه کوشش دا وی چې زه خپل ګیسټ زموږ ملمانه چې کوم دا زموږ ملمانه زموږ د خیبر ملمانه وی زه هغه ریلیکس کوم ټول نړومبه ځان هم ریلیکس کوم هغه تم وایم چې خبرې به فرندلی ماحول کې کوو نه به تاسو مانه یریږي نه به تاسو نه یریږم نو چې دا موږ یو بل سره دا ډیسکشن وکړو نو هغه چې موږ بیا تر شو په سیټ باندې کینو نو هغه ماشاءالله یو داسې ماحول دی کوم خپل یو فیملی کې ناس یو او خلکو کې دومره ډېر خلک ټینشنز نه ډکتي ژوند بالکل یو کوم ورته ټینشن کې کی نو بالکل یو کال باخلو نو بیا به خبرې کوو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام زمونږه فریده خور ده او څنګه ده هر کلی وایو تاسو ته ډېر مننه نینم څنګه فریده خور بالکل ټیک ټاک ادارا ته وایي چې کوټه موسم څنګه لري یخنشته او کنيشته انا کوټه دا سیخ په فریده کې وینه ها نو باران نشته او که نشته دلته خو نشته باران نه یا باران ګرځه ملکی نشته خو په کوټه کې بیا چیرې دی راغلو مېلمنو ته سلامونه کوم وعلیکم السلام او ستا ماشاءالله ډېر څه پروګرام دی ډېرې زده کړې ځینې موږ وکړلې ښه جی مهرباني رؤوف ته سلامونه کوم مېلمنې ته سلامونه کوم ګرځو ته کوم فریدی خور تاسو چې دا موږ د تقریبا نه همیاشتې د فیشن باندې پروګرام کو نو تاسو دا څنګه ولې دا تجربه څنګه و سم ته زده کړل ولا خپل خو زه کله نه سم کوي مګر دا دې چې زه تصویرام واخم د خپل ټیلر تر سره کوم هم دا چې جوړ کړه ماشاءالله یعنی ډیزاینونه خو ته ګوره کنه مهرباني او فریدی دا چې کوم مونږه میک اپ ټیپس او دا مونږه پکې ډاکټرانو انوایټ کړستا سو سکن سره ریلیټډ مونږه پروګرامونه او خپل بیوټي سره ریلیټډ مونږه او خپل دا غیر د سیز دکړ خپل سنگار منګار د سیز دکړ کنه نو وې څنګه ته زه خپل سنگار مې کوم څو کینه دا اول چې دا لا څو ما څو کدا چې نشانو نو یا په چیرې یو دا ما او هغه باندې ما ډېر څه کړو بیا ما یو په چیرې دا هغه عائشه هغه باندې ډېر په غور کتې چې د کالج د وسته یو ٹھیک شو فریدی خور تاسو چې 2016 چې کوم دی نو دې کې تاسو په خپل ځاني دا څنګه تاسو باندې خو کولګ شانتي گزاره حال او یا د مسایلو په کې څنګه پتا سو تیر شو ا زه نینم جان کزری شهر توم 2016 کې دی نو کول څه تیر څه تاخیرې چې ځلې زهيره ما یو ورور دی نه جوړ دی سیم دوه ورته کې تیر الله صحت صحت انګلند کې دی ا بس هغه زهيره ام ډېر الله به ان شاء الله صحت ورکی الله نه دې خو امید پکار دی نور بس ویل غوړی جی ما شاء الله دني څلکا پروګرام نن تا به ارنج کړی دی دني خون کوي او راتي سي سږي ته سپیشل سلامونه ډایرکټ ډایرکټ ورسه دو دالي دالي سلامونه دالي دالي دني وکال مبارکي وتی ټول سم تاسو ته مبارک شنه وکال او الله دې پتا سو باندې او زموږ پټول باندې نه وکال بختور کی الله امين کی الله دې بختور کی الله دې خوشحالي راولي امين امين زموږ په کورونو کې زموږ په وطن کې زموږ په ریښتیا کې الله امن خوشحالیاں راولي چې هر طرف ته که زه خپل خبرو کوم غواو اوس خپل کویتا د کول ما کوریس بلوچستان تاسو بلوچستان کې تیر کړی زیات مینناک خلک دي وی دا زموږ فريده کوټا لا فریده دا دومره مینا کوي زموږ خیبر سره زموږ انکر سره خلکو کې چې کوم مینا ده کنه
دومره می نه ناک خلک دومره مهمان نواز خلک بالکل موږ فور ایئر زلته تیر ک اور زما بچی اکثر لکه ورسک به یوزن ضرور وای ماما موږ به کله زو موږ به واپس کله زو زورته دا زمونږ زیدی دا زمونږ خار دی دا زمونږ کور دی موږ به الته واپس نه زو وینه ماما موږ یو زل بوزا او موږ کر بچی الته سوکراغ له فیملی نه نو زما اندرور ده داغی خواند اغا دخکار دیر زاد شوکیم نو اغی بچی فرس تایم را گونو تولوی مناوی کپڑی خوی لس جوڑی روڑی دی لس ورزو پا نیت را غلی دی خوی دی هفته نزیاد چرتا ندیره او اغی میاشت نزیاد تایم آلتا دیر کو او اس پوری وی وی تاسو ما تا صحیح ویدیو وی چیز فرس تایم را تیم دو مایی چی دست غرون و شارو پا راغلی غلط کار دیو کو دومره اوګت سفر دی وکړو دا رالی چرته خو چې هلته زه تاسو کور ته رانه نوتم بیا زه خلکو سره میلاو شوم بیا هلته چې ما کوم وخت تیرولو نو چې ډېره مجبوري مې نه وه که نه نو زه به بالکل واپس نه وم راغلی فره خبره دا ده چې ځای پورې نه وي دا مینې پورې دی انسان بیهیویرس پورې ده د خلکو بیهیویر د خلکو مینه چې کومه ده موږ اوس پورې مس کوو چې موږ کره به څوک هم راغله هغې به موږ ته وایي چې موږ بیا بیا وایو چې موږ تاسو کره راشو بالکل هلته اغه خلکو مینه دومره ډیره وه ډیره زیاته هم دغه مثال چې دی ما ته په خیبر کې زه چې کله راغلی ما ما ته دومره مینه میلاو شوه دومره ریسپیکټ ما ته میلاو شوی زموږ د مشرانو نه زموږ د کولیګز نه موږ چې دی ګیټ ته رادننه شو د خیبر نو ما ته داسې فیل شي ما سره زما لور هم راځي زما فیملی ممبرز هم راځي ما سره لکه هغې دا نه فیل کوي چې موږ یو میډیا یو داسې ځای ته رالو هغې ته داسې فیل کېږي لکه موږ خپل یو کور ته رالو زما لور ما سره راځي هغوی چې داسې لکه ما داسې لیکه ټول زموږ څه نه څه رشتې دي زموږ یو بل سره که نه نو خبره دا وي دا مینې پورې بلکل چې کوم ځای کې تاسو ته عزت او مینه میلاویږي نو هغه ساسو خپل فیملی ده بنده بار بار تلل غواړي او چې کلم او چې تاسو کلم کولو کوي موږ په منډه راځو بالکل بالکل خو خوشاله او خو په اکسایټمنت سره او هر ځل عمر کې شان دی اکسایټمنت هر ځل هغه نه سیاسي نه موږ خبر تاسو کو نیلم شته بالکل ډیره مهرباني څنګه بیګا نغمه نه ماته کول کوي نیلم لغه شان تر مې بالکل راشه او زه به یم او تاسو به نور ملګری وي کنه نو زه تاسو دغه شان زموږ چې پروګرام کې فر وخت په وخت ملمانه زموږ راغلي تاسو راغلي تا فارینا ما انوایټ کړی دا مېم اقبال بانو ما سره دا شان ډیر ملمانه ما سره راغلي بالکل اخر ټول ډیر مننه چې زموږ په یو کال باندې موږ رامنډه وહી کړ چا سره نن سبا ټایم نه وی او سب سے بڑی بات یہ تھی کہ صبح کا اٹھنا بہت مشکل کام ہے جو بھی کسی پروفیشن سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں صبح کا ذرا اٹھنا تھوڑا سا آپ لوگ لیٹ نائٹ کام کرتے ہیں لیٹ نائٹ تک کام چلتا ہے اب جس طرح رات کو میرا بھی رات کو 10 11 بجے تک کام چلا ہے بہت زیادہ آج کل اوور کراؤڈڈ ہے آپ کو پتہ بٹ آپ کی ایک کال آئی ہے تو میں نے کہا نہیں بالکل سوکھنا وقت پاسی کا نا لیکن مجھے ہمیشہ خوشی ہے آپ لوگوں کے ساتھ مزہ آتا ہے نا مزہ آتا ہے آپ لوگوں کو جوائن کر کے جسٹ لائک ایک فیملی ممبرز کی طرح اس طرح ہم بھی اور ہمارے جو کالرز ہیں جی جی وہ بھی ہمارے ساتھ فیملی بن گئے وہ ایک فیملی بن گئے ہیں نا تو وہ بھی ابھی ہمارے ساتھ دا پیخور یو کال میں راغلی ٹول بو دئی خدا او گورے دل لے لے نا کوئٹہ نا کال نہ گئے نا گوری بنیر نا اکثر خلق کی ہیزیٹیشن وی ائی خبر نہیں شکو لے گا نا زیاد جڑ گواڑی چ من تاسو تا کال کو بالکل ہو من خبر نہیں شکو بالکل بالکل دا بیا رستم مونږ ته تاسو ته هم یقینا خلک کال کوي بیا رستم مونږ ته کالو کی اچھا کم سیزن دی هغه ټایم فیل کوي بیا رستم مونږ سره تاسو کال یادولو دادی مو سره بل کال دی دادی جی کال واخلو هلو اسلام علیکم هلو اسلام علیکم نیلم جانا او وعلیکم سلام زموږ سو خور دا مونږ سره د کوم زینا دا ز سینا خبر کوم ته نه ها سینا پروگرام کته هر کلی وایو وعلیکم سلام زمل منو ته ډیر ډیر سلامونه و مو خاص ته ډیر دوا سلام و ما وعلیکم السلام سب ویل غواړی پروگرام بارکی بس دا ویل غواړم چې 2016 را نتی شو تاسو نه ما ډیر زکړې د فیشن د کپړو دار چې زکړې مې کو ماشاالله ډیر ښه پروګرامونه دی چا مننه مننه او زماره طرف 2017 د نن نه تاسو ټول ته مبارک شه ډیره مهرباني زموږه طرف نه تاسو هم ډیر مبارک شي الله دې پتا سم بختور کی امين امين زموږه چې 2016 کې سمره موږ پروګرام زو خل اغه نه تاسو چې کوم زده کړو کړله نو تاسو ته سم احساس کی تاسو اغه نه مطمئن یې ډیره مطمئنه موضوع بیا د ما زړه خپګی کی چې تاسو خدا پروګرامونه ختم شي نه ختميږي به ان شاء الله نه نه ان شاء الله تاسو مینه لپاره تاسو مینه چې دا پروګرامونه به جاری وي ان شاء الله بس ما ډیر ځکړه ته نو کو ډیر ډیر مې ډیر خو پروګرامونه ډیر خو مارشه دې مونږ ته وچالو له مونږ نه ډیر ځکړه وکي ډیر مننه دا راته وایي چې تاسو دا 2016 چې کوم دی دا څنګه تجربه تاسو خپل ځاني څنګه تیر شو
شکر الحمدلله خخ کله خ زبردست را باندې تیر شو خ مزیدار تیر شو خدای په کې د غمونو نو ساتلو ار قسم چې سم پزړو هغه خدای رو رسول ها یعنی 2014 چې کوم دی بیا اوس دا 2018 را روان دي کې تاسو څه غواړئ څه نوې تجربه وکړ غواړئ مطلب چې کوم 2014 کې تاسو نه داسې خبره پاتې شو هغه باغې کې بیا څنګه به تاسو څه وکړي بس زموږ کوشش دا وي چې 2014 نه پاتې شي 2018 کې پوره کو موږ خپل خواهشاتونه موږ خپل وطن د خپل ملک خدمت وکړو بالکل خپل آس پاس گاونډیانو سره ښه راشه درشه وکړو چې موږ نه څوک خپه نه شي 2016 کې خپه نه شي 2017 کې هم خپه نه شي بالکل انشاءالله بالکل باندې خفه کیږي نور بس ویل غواړی جی او تا سره دا یو مېلمانه ناسته ده نغمه نومې دی نغمانه جی نغمانه زموږ فیشن ډیزاینر ده نغمانه ده نغمانه ډریس ما سره ډیر خولې نور خولې ده خو دا ډریس زما ډیر خاص وو دا ګور ډیر مننه جی ډیر مننه زموږ ډیر مهرباني چې لګا او درېږي معمولی او درېږي چې زره ډریس وګوره بالکل جی لګ شاته سو په خپل سیټ سره او درېږي چې تاسو ډریس وګوري وي زما ډیر زیات خوښ شو تاسو او درېږي زموږ کیمرې او خلک شانتي ډیر زبردست ماشاءالله دا ګورې تاسو د خیره ډاکټرانو دا وښو ډاکټرانو نه صحیح یو غته نه جی جی ډیره مهرباني احمد جان ډیره مهرباني بالکل جی دا تاسو مینه دا او تاسو مینه کې زموږ را ملمانه راځي ډیره مننه تاسو ریکال کولو زګور زموږ ملمانه تاسو لپاره نغمانه او درې د ورنه نغمانه نو درې ګډیره نه خبرې ګډې لري ټیک وایم کنه خو هغه تاسو لپاره تاسو مینه دا او الله دې وکړي چې دا 2018 چې کوم دی دا تاسو لپاره زموږ وطن لپاره خوشحالیانه روړي امن روړي نو ان شاء الله دا به ډیر زیات خطیر شي نغمانه 2016 شپارسم او 2017 یعنی ولسم 2016 تجربه څنګه وا بس خطیر شو خطیر شو اوس به دینه مخ کې به اوس بل نور دا بهتر سي بهترین بالکل خو خبره دار چې هر یو کال زما سوچ نه زیات بکو هر یو کال چې تیریږي زموږ ژوند کې یو کال کمیږي خو کومه پوزېټیو طریقې سره سوچو نو موږ کدی کې موږ س پاتې شو او موږ با غلطیان خپل څنګه ټیکو په دې باندې به هم خبره کوو خو ټایم شوی دی یو وړي شاندمه د مینه پس بیا راځو سره او جی ویلکم بیک تاسو د خیبر سهار کې اوسل بیا هر کلی وای زه پروډوسر سره یو چکه وواله نو دا خو پکې راځي زموږ ټوکې مو کې جاری وي خو زه ډېر ټایم نه ګورم فرا مانیم د نغمانه اثر شوی دی غلی غلی ناس ته دا ولي دا دې خبره ته وګی خې ما تاسو خبره ته وګی خې اوس وین چې بل چاته موکا ورکول پخ او نه نه موږ ټول به یو بل خبره خبرې کوو چې فل ټایم زلګي نه نه ټول به یو بل سره خبرې کوو سره سره ملګری به گپ شپ پلګو ز بیا اردو کې خیر دې خبره دا چې کومه چې مخامخ نه کوم کس ناس یو انسان هغه ته ګوري نو داغه په لانګویج کې شروع شي دا یو نېچرل خبره بالکل دا یو نېچرل خبره ده چې کوم د دې ته مخامخ یګی ته بنده شروع شو ز دې تم په اردو کې شروع شو د دې پښتو هغه سره وي مزیدا یو ست کې حاضر خو لري انداز کنه سره یې وجینه و نو دغه وا افغانې ها یو ځای کې ما جاب کولو نو هغه پکې بیوټیشن و نه هی نو یو ډیر زیات خپل جینه و هغه با چې څه خبره کوله موږ چې کله میټینګ کې ناشته نو دی بد بدرې خبرې وکړي هغه نه پس په اردو ختم ها اله به اردو نه ورتله پښتو خو بالکل نه ورتله افغاني مې اردو ولا نه ورتله نو هغه به چې لګي شانتي خبرې وکړي هغه به اردو ختم ها بیا به موږ پوښتې دی نه پس په دا خبره نه کوي بیا به چپ ناشته وا چپ ناشته وا نو د دې هم لیک سات پس پښتو ختم شي پښتو ختم شي کنه دا خو سپیشلی چې دی کله پښتو وای نو ډیره خو ډیره خوند کوي کنه مالم ډیره زیاته مزه راکنه زه مې چې رغوانه خان دی وس نغمانه خو دا سمایل دی نو رو پوهه دا ما سره ورکرز دی هغه چې کوم پښتو وای ها موږ ټول ورته کوي ناس دې دې خبرې کوي موږ ټول ورته وږي خي بیا رسو ډیسکس کوي چې تا دا ویل تا دا ویل هغه غریبانه دومره دغه شي شرمنده شانتي شي موږ ورته خیر دی وای چې کوشش ته کنه یو کوشش کوي
د دې په شانتي پښتو هغه يم وي نغمانه په شانتي نه دا خو زموږ پښتو ته یو بہت مزدا کا لږه مزدا کا بہت اچھی بولتي ہے بہت ډیرا او د دې سپیشلی دا خبره چې درته وی کنه چې دا سې زرا کا وی دا سې مال ورکا ها زموږ نه دا راکړو زموږ یو کال ببل خلق چې څوک دې موږ سره هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه نیلم خیر دی بالکل ټیک ټاک زموږ څوک خور دا و دې کوم ځای نه خبرې کوي جی مونږه دا تانې په خیر نه خبرې کو ها ها تاسو ته پروګرام کې هر کلی وایو جی خوشاله شه سبا ویل غواړی زموږ پروګرام نه ګوره تاسو تانې نه سواد ها زموږه خبرې کومه تاسو پروګرامونه چې دې ځاګ خولې روان دي ها مننه او دې ملمنو ته نیټه سلام وایې دا کوم چې ناس کی دي دی په خپل جواب درکې وعلیکم السلام نور ہے کنا ٹک ٹاک بالکل ٹک ٹاک یو فرست تپوس پتی کول غړې زما بھابی دے تانی دا اور دئی چ تانی نو واغستو اغه دمر مین ناک خلق اوس چ کلم تلم ډیر زیات مین را کړې د نو مات ډیر خو لګې خو لګې دا څنګه بیا تپوس کو زما په مای تی اغه ټول میموریز راغله تاسو دې کار پروگرام او تاسو بکړې خپل ښکارې دے زما هغه بیگانه پروگرام بالکل او ډیر مننه جدا تاسو په خپل خيسته تاسو نظر خيسته نه زګ تاسو نیلم خيسته لګي ورنه نیلم هیڅ مننه تاسو نه بغیر زموږ دی خیبر ټي وي نه بغیر نیلم هیڅ مننه ډیر مننه تاسو مینې کولو صحیح دی نور خیر دی کنه ځان ډیر خیال ساته سیدا ډیر مننه نیلم ته دعا سلام وایې وعلیکم السلام خورکه تاسو ریکارډ نور انداریا نه چې هغه ته و سلامونه خیبر سلامونه ټول ټیم ټول ټیم اوري او رونداریانو تم زموږ سلامونه ډیر زیات نور بس ویل غواړي حاجی نه دي نو څنګه بس دا خیال ساته سیدا ډیر مننه مننه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ټول تم زموږه طرف نه زموږ ټول ملمنو طرف نه ډیر ډیر سلامونه دا وګوره سمرا لوک ته پیار کرتے بہت زیادہ اور میں یہ سب سے بڑی یہ بات کہتی ہوں کہ یہ ہمارے لیے بڑے آنر کی بات ہے کہ میں تو دیکھیں میں دنیا میں لائک یو کے یو ایس بھی گئی اپنے ٹریننگس کے سلسلے میں اپنے پروگرامس کے سلسلے میں لائک فیشن شوز کے تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہاں کے جو ہماری پشاور کی کمیونٹی ہے پٹھان کمیونٹی جو وہاں پہ سیٹلڈ ہیں اور بہت اچھے بزنس کر رہے ہیں بہت اچھے مطلب ہائی لیول کے بزنس بھی کر رہے ہیں اور جابس میں بھی ہیں اور آپ یقین کریں وہ رات کو آ کے اپنا اے وی ٹی خیبر دیکھ رہے ہیں بالکل اور وہ بہت مطلب پیار سے اور اس کے ساتھ اور ان کو پھر وہ کہتے ہیں جب ہم یہ پشتو کے اپنے پروگرامز دیکھتے ہیں تو ہمیں ایسے لگتے ہیں ہم پشاور میں بیٹھے پشاور میں بیٹھے ہیں اور وہ لوگ بہت پسند اپنوں میں بیٹھے ہیں اپنوں میں بیٹھے ہیں میں خود وہاں پہ میں نے خود جا کے دیکھا ہے زیادہ ٹائم وہ لائک اپنے یہ پشتو کے پروگرام اپنے اے وی ٹی خیبر کو زیادہ دیکھتے ہیں بالکل یہ ان کا پیار ہے زیادہ یہ ان کا پیار ہوتا ہے اور ہمارے اے وی ٹی خیبر کا بھی ان سے بہت پیار ہے کہ ماشاءاللہ دوم رخیستا خیستا پروگرام نا دونوں میگا میگا شوز ور کئی اسپیشل ایونٹس پانے اخترونو باندې شانتی نور داسی موقع دی زمګه خیبر داسې پروګرامز ورکې چې هغه هغه تنهایی په ختم شي کنه بالکل جی وہ وہاں وہاں پہ آپ کو پتہ بندہ بہت لونلی فیل کرتا ہے ہوم سکنس ہو جاتی ہے لیکن یہ آپ لوگوں کا مطلب یہ ایک اس طرح سے ہے کہ بڑا ایک سوشل ورک ہے کہ دیکھیں آپ دنیا آپ کو یو کے سے بھی آتے ہیں یو ایس سے بھی آتے ہیں یو اے سے بھی کالز آتی ہیں مینس کہ آپ نے سب کو اپنے ساتھ لے کے چل رہی ہیں بالکل بالکل جی اس میں کوئی شک نہیں ہے انٹرنیشنل مطلب اس پہ لے کے چلنا بڑی بات ہے بڑی گریٹ کی بات ہے ہمارے ایک کال لیں گے جی پلیز ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام زموږ سو خور د کوم ځای نه خبرې کوي جی زموږ خبرې کوو پښاور نه سمه راځي ستاسو आवाज ما لا پرانه راځي جی هلو جی جی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام زموږ سو خور د کوم ځای نه خبرې کوي موږ پښاور نه خبرې کوو سمه راځي ها سمه راځي تاسو پروگرام کې ویلکم کوو ٹھانکیو ٹھانکیو سبا ویل غواړې زموږ پاتې کسانو پروگرام بارے کے بسے ویل غواڑے مل منو بارے کے ا من بولے کہ ڈاکٹر کا دیر خود کاری لگیا جی دیر مننا نا اور تاس دیر خود کاری لگیا یہ نا تاس امینا د جی مہربانی انور زمو گلا چے خیبر سحر مگا کلپ سو کھولو نو ددی بارے کے بسے ویل غواڑے پورا کال والا کلپ سو ہلو جی زمو گا پروگرام خیبر سحر حوالے سر بسے ویل غواڑے مونگا دیر کا پروگرام دے بدس پروگرام مونگا ہر روز گورو لگیا ہوا حجی دا ټول ګسټ هم د سنکاری لري دی او د مان په دې ډېر زبردست کاری ها دا راته وې زموږ چې سمرم پروګرام نو شو اغه نه تاسو څه زده کړو کړه او موږ چې څنګه موږ کته دي موږ هغه نه ډیزاین نه زده کړو ډېر زبردست ایکسپیرینس زموږ دا واسټر ته ما اورېدلې نغمان اوی زموږ ملمنه وی دا आवाज ما چرته اورېدلې دي
نو دا وګوره دا زموږه دی ویورز مینه دا پکې خپلوان هم پکې روزي کنه بالکل جی نو دا ډیره غټه خبره وی او سپیشلی یغي بیا موږ سره خپل مسا یره لکه شاهد تر دې پورې زموږه دا میم سره اقبال بانو سره ما دا وینسډي ول پروگرام کولو هغه دی پلار باره کې خبرې کولی زموږه کالر وا هغه باقاعده او جوړل دومره ایموشنل شي موږ سره دومره هغه موږ سره تړلې شي وی زموږه اپنایت شو اپنایت کا احساس ہوتا ہے نا تو ایسے بندھے ہوئے ہمارے ساتھ کہ وہ لائک ایک فیملی کی طرح ایک فیملی کی طرح نا ہم ما تو تو خاموش ہیں ناستے او گورا اغا مو نے کم تا سما اغا ما شاء الله کو بل دومره اغا دا پتہ ہے کوئی ڈیل زیاد خبر ہے کہ ہاں دا مو سره خبر نہ کوئی ایک بات میں کہوں مجھے نا نغمانہ کی نا ہنسی بہت اچھی لگتی ہے ہاں نا یہ دیکھ نا یہ صرف ہنسی ہے اور تو کچھ نہیں کرتی ہنسی ہے نا تو وہ ساری چیزوں کا سب کچھ اور وہ بڑا کھل کے ہنستی ہے نا بہت ماشاء اللہ اور اس ٹائم میں ہنسنا جو ہے نا آپ کو پتا ہے کہ سب سے بڑی بات ہے جب آپ کھل کے ہنستی ہے نا تو آپ کو پتا ہے کہ آپ کتنی ٹینشن آپ سے ریلیز ہو جاتی ہے نیگیٹو آئنز آپ سے پوزیٹیوٹی آپ تو مجھے آپ میں پتا چلتا ہے آپ ٹینشن لینے والی ہیں امزکا خدا سے خیستے ہیں ٹینشن اس بچی کا ہے میں دور ازو ایران تھا ملگرے ملگرے تاثر ازم میں دور ازو نغمانہ شاهدہ او فرا زما یو سو کلپس نور دے پروگرامز نور ازی چی غو ګورو ٹھیک شوی جی کتون کو نن کز خبر او کما لک شانتی ز پا خپل خوین دو باندې خبر او کما ز کج زما پروگرام چ کم دے تاسو کتری دی فیمیل سر ریلیٹڈ وی کری غی فیشن دے کری غی مسائل دے کری هر څه خبر وی خپل پروگرام دے موږ قربانی او موږ به ټول مل منو شکریہ ادا کوو دے احمد علی صاحب هم دے فواز صاحب هم شکریہ ادا کوو دوه دے خپل بزی سکیجول کرا لوم دے ٹائم راکو دے خوشاله کې مستر شریک شو د دې فیوچر تاسو په پاکستان کې او سپیشلی په کی پی کې کې څه ګوره خلک شوک لري دې زکولو وس لک خلک پوي شو دے هنر باندې او کدا سینی نو تاسو پکې لګ غونډه کې یلو کلر فوډ کلر چې کومه ټیک شو بجای د دې چې موږ پکې آرټیفیشل کلر واچ کوم موږ پکې دا فوډ واچ نو ماشاءالله رنگ به ډیر زیات خسته شي کنه ته زمای طرف هم ډیر ډیر مبارک شه جشن نوروز اغه ابتدا به زه یو شعر سره وکم یو شاعر ویلی نیوی په علامه د سپرلی پوي شوم جنکو روړ په اوربل کې ستر ګلونا نو جی بالکل نن جشن نوروز دې زمای طرف نه ټول تا ټول مسلمانانو ته ډیر ډیر مبارکي او امید مدارې چې ډیر خبه تاسو منځه خپل کوکینګ روکه زب زما جی ملمنو طرف تا زمو سره نن چې کما زمګ ګرانا درنا ملمنه دا نو اغي تبا ټول نړمبه ویلکم کوم اغي نوم دې بیگم فطرت الیاس بلور صاحبہ نو مطلب دا دی چې میډم موږ ډارک کلر سم چوري شو خو ګورو چې دا ډارک کلر کم ټایپ اف یو ار ناٹ ایکسپوزینګ ټو سن نو ته هر یو کلر هر یو کلر کوم دا نه چې دا ګرمي سره دا نه دی چې دا صرف دغه وجهي چې دا ویل شي چې دا ډارک کلرز مالي چې دا سن غریس چې اجي باندې پریوزي نو بیا ګرمي زیات راوړي نو پک زم تاسو خپل فرند دا ریکوست کوم که تاسو کې لک شانتي ټیلنٹ ته تاسو ایجوکیټډ یې تاسو به هر روزه خپل لا ټیلنٹ شي دا س پکار راولې اکثر اور ما د افغانانو دا ډیش وی کنه منتو چې اوس شروع کې مراله منتو استعمال دا منتو څه شي دا خو زر ضرور سکم با دا ما ته وای دي کې تاسو څه څه به یوز کوي او دې طریقې کار څنګه دي دا منتو طریقې کار ډیر آسان ډیر سیمپل ونته کې زنګ مې ملمانه راغلی نو ته بالکل د دیوانه پړې شو بالکل زم خپل کتون کو ته دا وایم چې هفت میوه څنګه وو کیسه ملمانه میوه دا ملمانه ته میوه دا ټول ملمانه دی اوس دغه اسما وو کیسه ملمانه دی خیر دی
میلمانه وو قسمه کې دي شنو دي کې بس دا ومه جشن نوروز چې کله وین دیو ټیبل سجاوي ډیکوریټ کوي چاہے ته هاف سینم ویلې کېږي نو آی باندې سین نه یعنی اس نه چې کم کم سیزن شروع کیږي نو هغه په پاس ایک دی تاسو ټول ته یو ځل بیا هرکلی مونږ ناس یو خپل گپ شپم لګو چیم انجوای کو خو مزه ده ډیر زیاته خو زه بر اعظم شاهد طرف ته شاهد د 2014 چې کوم دی د تاسو اسمه کیا کھویا اور کیا پایا 2016 میرے لیے بہت فروٹفل تھا بہت اچھا تھا بہت لائک بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اور ایک دیکھیں بزنس ہی لے کے بھی ہم چل رہے ہوتے ہیں فیملی بھی بالکل بچوں کی طرف سے ہوتا ہے اپنے لائک ان لاز کی طرف سے ہوتا ہے لیکن میرے لیے بہت فروٹفل تھا اور میں یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح سے میرا جو 2017 ہے 17 ہے وہ میرے لیے نہیں بلکہ میرے پورے بہن بھائیوں کے لیے میرے پوری قوم کے لیے میرے سب جتنے بھی میرے سے ریلیٹڈ لوگ ہیں یا آپ لوگ ہیں میرے اے وی ٹی خیبر ہیں ہم سب کے لیے خیر و عافیت ہو ہمارے ملک کے لیے آمین بہت اچھا ہو آمین مطلب 2016 چکم نے ڈیر زیادہ خطیر شو بہت اچھا اچھا ڈیر زیادہ خبر ہوئی گا نا آو جی بزنس حوالے نہ ہر حوالے سر آو جی فیملی حوالے نہ لائک ایوری ٹائم میں نے اچھی باتیں اچھی خبر اچھا سب کچھ دیکھا ہے اور ان شاء اللہ تجربات اور عمدہ دہی خبر اچھے خود سوچ پکاری خود امید پکاری 2017 میں زما ڈیر خود امیدوں دی ان شاء اللہ اور ان شاء اللہ خبر بھی اور چکم کال تیر شو میں نے لاسٹ ورز دا دیر زیاد خکولی کالو انہوں نے ورزم لاسٹ ورزم دیر خکولی ورز دا ما مره کې لک شانتي دا جوړ شو نه نه چې کوم لاست ورځ زموږ ټول یو ځای شو او ماشاءالله دې ازدم کړل دې کنه چې دا نغمه نه سنه سه باندې ازد کی کنه دا مطلب دا چې تاسو لاست سره لل زموږ خپل ژوند تجربې دي کنه او هر چرته نه انسان سنه سه ازد کوي سنه سه ازد کوي لرننگ چې کوم دی کنه فل ټایم د انسان غ لرننگ والا چې وینډو دا اکولو لرننگ فور پروسس کبي اند ہے نه اس کا بالکل نه بالکل نه کله جون هر یو پروفیشن او داسې داسې خلکو نه بداسې سيزونه ایز دکې چې بالکل بری دا غي نه دا ایکسپیکټیشن نه وي بالکل ستا په نظر کې بل ډیر نالایک او دغه کسوی چې لکه انسان ته په خپل نالایک ښکاری الله پاک خو بالکل ای سو کم بغیر دغه نه نه پیدا کړي کوالټیز نه هر چا کې سنه سه کوالټی وي خو زمونږ به انسان باندې دا ګومان وهم ګومان کې مني چې دا انسان به دومره دغه وي د سره دومره نالج وي یا دا انسان به زما د پاره دومره خوي یا دې کس نه به دومره سیز د کومه نو هغه از د کول پروسس خو خیر فل ټایم دی مطلب دا چې یو استاد سو یې نغمه نه دا یو بل سره بل نه کینی کنه کینی دا غټه خبره وی کنه چې یو بل سره کینی او انسان خبره شروع کی موږ دی یو بل ډیر سیز د کو کنه ځکه خو وای چې خه محفل کې کېنستل پکاري اور یو خاص ٹائم پورے مور کا تو پکاری چې خپل اولاد بالکل فل ٹائم مانیٹر کوي چې دې چا سره کینی چا سره بالکل څه خبرې کوي خپل فرند سره نو دا دا زکه وی چې خو خلکو سره کینی خبرې خبرې زکه دا دا ما په خپل دغه کړی دي دا ما نوٹ کړی دي ما دې لایف په ہاسٹل کې تیر کړی دي بالکل دا خبره ما دا شی دغه کړی دي چې زما فرندز بسینګي وي نو هغه څه به زمو بالکل هغه به ډیر زیات په ما باندې اثر او هغه څنګه چې رور ولې کړه دا شان یو خور ولې یو تعلق پیدا کیږي کنه بالکل چې څنګه دی فرندز وی هغه څه به تکي هغه شانتي به تکي زما یو فرند د شازیا ها ټي وی خو با تاسو یو مخکې ذکر کړو بالکل تاسو ډیر زړه دې زیات نایس ها
لکه هغه نه چې څه زه زده کوم کنه نو ما ته ډېر زیات ښه لګي مخکې ورځو کې یو فیملی راغله همدا دې په ریفرنس باندې هغې کپړو کې څه پرابلم هغې ته لګېدو نو دې ما ته کال وکړو ما ته وایي چې داسې چل دی چې هغه ښځې به راځي هغې هم زما ډېرې ښې فرینډس دي او ته هم زما ډېره ښه فرینډ دی خو که انکیس داسې څه نقصان خبره وي نو نقصان به زه اچتوم بلکل ما ته یې اول خو د نقصان خبره شته او که وي دا خو زما بزنس دی لکه یو څیز باندې تاسو باندې دومره مینه ده دومره زړه ته یې نږدې یې که نه زیاته او ما ته دومره ښه ولګېده د هغې خبره ما ورته وایي هر چېرې اوم داسې به نږدې وي هغې وایي زه تا ته ځکه وایمه چې لکه هغه انسان بزنس کوي نو هغې کې چې نقصان را شي نو اوټومیټیکلي انسان تندي باندې چا شو کې هغې کې بیا نقصان شته نفع نقصان خو شته که نه نو هغې وایي چې زه وایم چې ستا په تندي هغې ته ګونجه را نه شي چې هغې ته دا فیل نه شي چې مونږ شازې فرینډ ته ورغلي یو ستاسو هم خیال دی هغې هم خیال دومره زیاته عجیبه خبره که نه لکه ما ته لایف کې اوس پورې داسې چا دا خبره نه وه کړې او زه ډېره زیاته ته دا جنۍ ما ته په خپله ډېره خوږه ښکاري چې هغې ستاسو هم خیال کولو او خپل هغه چې روس یو ما ورته وایم شازیه چې ته لکه زما دومره زیات خیال کوې نو زه به ستا خیال ولې نه کوم اوټومیټیکلي ستا په ذهن کې دا خبره څنګه راغله نو دا خو وړې وړې خبرې دي که ډېر غټ نقصان هم وي نو زه به یې اوچتوم ستا دپاره چې ته لکه یو بزنس زما دی هغې فایده زما ده نو نقصان به هم زما دی بلکل صحیح نو الله پاک کارونه داسې وي چې هغه نقصان هم نه خو خیر د دې په مایند کې دا خبره وه فره وي چې نیت دی صفایي منزل اسانی که نه بلکل چې ستاسو کار سره مینه وي ستاسو بل ته نیت صفایي بل سره مینه وي نو هغه خدای پکې اسانیانې پیدا کوي که نه بلکل وي هر مشکل نه پس الله اسانی ښې ده هر کار کې که نه بلکل دا خبره دا 100% ټیک ده چې مشکل راځي نو اسانتیا هم ول الله ورکوي او څه نه څه سهولت ورسره ورکوي که نه بلکل بعض خلک به داسې درته میلاو شي ژوند کې چې انسان وایي افسوس وشي د هغې خلکو په ژوند باندې چې داسې یې خلک دی الله پاک خو په خپلو کارونو ښه پوهېږي بلکل خو انسان وایي یو به انسان پیدا کړي بل زړه نه خو انسان خبر نه خبر نه دغه غټه خبرې کنه په زړه کې څوک ناست نه بیا لکه یوزه کې به یو داسې کس درته میلاو شي چې ډېر افسوس به درته وشي چې زه لکه دې کس سره میلاو ولې شومه ما خبره ورکړه فرا زه دا وایم خلک وایي فرسټ امپریشن از د لاسټ امپریشن خو زه دا نه وایم داسې نه ده نه نه فرسټ امپریشن چېرې هم لاسټ امپریشن نه شي کېدی که تاسو فرسټ لکه ګوډ ایکسپیرینس وشي یا بیډ ایکسپیرینس وشي نو که تاسو سره څوک خراب موډ کې ملو شي ضروري نه ده چې هغه هغې فرسټ امپریشن دا و چې دا به همیشه داسې څه مسایل به وي که نه خو ما اکثر داسې کتلي چې تاسو ته په لومړي ملاقات کې څوک ډېر پولایټلي او ډېر دغه ملو شي ټول داسې نه خو بعض که نه هغه چې سیکنډ ستاسو داسې سره کاروبار زندگی شروع شي که نه ګورې بعض ډېر بیډ ایکسپیرینس هم شوي دي کېږي که نه بلکل بلکل داسې هغه بس خپل ماشومان ته زده کوي نه دا شیونه کې ځي پردي کورونو ته یا څه که نه هغې ته هر څه زده کول به کار دي نغمه نه یو کال اخلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام زمونږ څوک کوکو شانتې ویور ده او چېرته نه ده کراچۍ نه نادیا خبرې کوم نادیا پروګرام کې ته هرکلی وایو څنګه پروګرام دی ډېره مننه خوشحاله اوسې څه به ویل غواړې پروګرام سپاره کې زمونږه پروګرام سپاره دا ویل غواړم چې ډېر ستاسو ډېره مننه جی هغې خپل ویوز مونږ ته راکړه چې ستاسو ډېر ښکلی پروګرام دی په دې خبره به اخلو یو وړه شاندمه او د مینه پس بیا راځو بیا هر کلی وایو بس زموږ ټایم تقریبا ختم دی پروګرام خو زه به خپل د خوږو میلمنو ته د ښایسته میلمنو ته زما چې کوم ملګري دي زما خویندې دي دې ته به وایم چې خپل لاسټ میسج راکړې چې دی څه میسج ورکول غواړي هغه بس تاسو ته دي اوریوه زه شاهده ته وایم جی ہاں جی میں بس یہی کہوں گی کہ خیر سے ہمارا 2016 گزر گیا خیر خیریت سے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جو اب نیا سال آ رہا ہے سب کے لیے بہت خیر و عافیت کا ہو بہت فروٹفل ہو اور میں نے ابھی یہ بریک میں بھی نیلم سے کہہ رہی تھی کہ
आप लोग ना लाइफ में एक ऐसी दोस्त जरूर रखें, दोस्तें बल्कि दोस्त ही दोस्तें रखें जिससे आप अपनी हर बात शेयर कर सकें। हज़रत अली का कौल है कि जिसका कोई दोस्त नहीं है वो बहुत गरीब है, तो ये ऐसे नहीं कहा गया। और इसके साथ मैं ये कहती हूँ कि अपनी फैमिली के लिए भी आप लोग बहुत लाइक जिस तरह से प्यार मोहब्बत के साथ अच्छे तरीके से अपने दोस्तों के साथ, अपने जहाँ आप कारोबार कर रहे हैं, जहाँ आप जॉब कर रहे हैं, बहुत प्यार से इज्जत से, ताकि आपका आने वाला वक्त जो है बहुत अच्छा रहे और आप उसमें मुतमईन रहें और अगले को भी आप खुशी दें और मेरा ख्याल है रिटर्न में आपको खुशी मिलती है। डियर खस्ता खबर डियर कुल ख्याल राजम बा नमाना तरफ था तमाम दा ख्याल ना तासो बात है काम शुरू की की देख ना डे ज्यादा जवारम की डे ज्यादा खुशहाल यानी आमीन आमीन सासो फैमिली रे पारा जम का फैमिली रे पारा जम का खैबर फैमिली रे पारा जम का टूल वतन दे पारा نغمان ډیر خسته وستاس خدای یو مسکا چې دا لیکل کرونی موږ د ټول میسج ملو شي دغه نه کنه ټیک ده فر استاس طرف ته لازم سویل غواړې به زبه دا ویل غواړم چې پوزټیو سوچ ساتي بالکل په خپل لایف کې خپل ځان د پاره فرست اف ال خپل فیملی د پاره اور فیملی کے استاس خپل ایمیډیټ فیملی راضی بچی خاوند جی دچا سړی دی هغه خزا بالکل مور پلار خويند رونا دا کټه خبره بالکل بیا ستاسو چې څنګه سرکل لویږي ټولې دنیا د لپاره پوزېټیو سوچ ساتل پکار دي او پوزېټیو سوچ چې وي هغه ان ریټرن تاسو ته پوزېټیو ملاويږي بالکل او ټولو کې غټه خبره به زده کوم چې خپل بچو سره مینه کوي ټایم ولا ورکوي نن به یو خبره زکول غواړم جی جی بالکل کولی شي اکثر خلک وایي چې بچو له پړک ورکا او شړک ورکا او وی وها سختی سره خبره به معنا خو پلیز دا مته وي ما ډیر زیات نه کړی دا بچو سره دا خبره کوي د دې به د دې به الله تعالی مونږ ته پوښتنه کوي دا د پیار د الله پاک امانت بچو سره ته پوښتنه کوي بالکل دا غلطه خبره نه خلق وی کنه چې ماشومان په زور باندې پوي او سختی سره پوي وي او چې نه منی نو وی وه دا ډیر زیات یو کومن او فرادې منی چې بچی دا پاغي باندې هر څوک پوي او سپیشلی خپل بچو سره خپل بچو سره خو ډیر زیات من کول پکاري ډیر خپل میسج دی فرا ډیر خپل انداز کې خپل یو خاص سټایل دی فرا او ډیر خپل سټایل دی هغه نغمان هم پکې نه ډیر خلک جنو کو سره نه کوي مینا او زما ډیر زیات خوښ دي جنہ کوي هغه لور ما کتره ما شړ ډیر خسته لور دی ډیر نن لوینګ مور سره د الله پاک امانت دي کنه جی مجھے بھی اپنی بیٹے سے زیادہ بیٹی سے پیار ہے بس بیٹی تو بس ایک زندگی کی ایک دوست بن جاتی ہے دوست ہوتی ہے بالکل نو خبر اچھا ہے تو ہم کریں گے بچوں کے ساتھ جتنا فرینڈلی رہیں گے نا وہ اتنا آپ کے اوپر اعتماد بالکل ہاں وی لور خو اکثر په پلار باندې زمو پروڈوسر سره وشي دا غره خبره او خو یو سره دا فرندز دی مور یو ملګری دی بالکل فرندز کی طرح سکی ہوتی ہے اس کی دلیل یو ده زمام یو ده زمام یو ده میری بھی ایک ہی بیٹی ہے ہاں زمانش تھا ہاں زم قدرے وانو یو یو لور تا نو دروا کی اللہ جی بالکل اللہ دے ٹول بچی سلامت لری لاسٹ کے با زدا میسج ورکما چے ٹول نڑوں بے خوبا زم کال خط ختم شو بلکې زبا کمانه زما پروګرامز کې چرته غلطی شي وي یا زموږ ټول مینجمنت ته بزوي ما کمانه چرته څه خبره شي وي د کال کې نو دغه ز ټول نه بخنه غواړم لومبه خبره خدا ده ما خپل دعاګانو کې یاد ساته او مالا معافي را کوي چې کوم ځای کې ما نه غلطی شوی ده زموږ دلته سټاف ته زموږ اسلام آباد ټول سټاف ته زموږ مینجمنت ته زموږ مشران دي کامران صاحب دغه شانته نور زموږ ټول مشران دي نو زه کمانه چرته داسې خبره شوی وی چې هغه خانه و نو هغه زو نیلم تاسو نه ډمبه بخانه غواړي بل بس دا خبر وکم چې 2014 ماشاءالله زمام ډیر زیات خطر شو زبدا و زمام ډیر زیات خطر شو او الله نه با امید کوم الله نه امید کوم چې را روان چې کوم دې 2010 کال چې کوم دې نو هغه زما د پاره ستاسو د پاره زموږ ټول ای وی ټی خیبر د پاره او زموږ پاکستان د پاره الله دې بختور وګرځي او د خیر دعا وکاو ان شاء الله نیکسٹ ایئر مطلب دا 2017 کې به بیا راځو تر هغه پورې نیلم له اجازه ورکې دلوي الله پامان